ان وړوکې د چجوند د ختیریږي خوشحالي کنه غم ته خوشحالي کا بار حال کې د ژوندون مزه اخلا د ماشوم په شان دي مم ته خوشحالي ران مینوالو زستاس ریم ستاس ورمان سراج او نن تاسو ګورې پروګرام زما د زړه आवाज دا پروګرام مون په اسلام اسلامات کې جوړ کړی دی او په دې کې زموږ سره ډېر خواږه او درانه شاعران نستي چې پای کې درمان سي بوم دی رضوان سي بوم دی شابان سي بوم دی شان سي بوم دی بل څو شعرونه باندې زه رضوان سي بوم لا دا اوت کوم ارشاد ارمان ستا په زړه کې ارمان بدلو دي ارمانا ستا په زړه کې ارمانونه بدلو دي اته کال دی شو یو ارمان دی پوره شو ارمان چې راځو د تاسو مننه کوم چې تاسو مونږ په دې دومره درناوي کې مقرره کړ تاسو ډیر مننه کوم زمایو زما پلار یو شیرون دی چې تکتور تسپین وایا تکتور تسپین وایا او زهر ته دین وایا وخت بدل کړ خوځي شپې ته ما سپخین وایا او د خپل پلار یو بل شیر وایا مې ښکاری چې ځواني لاړه بوډا شو ما ښکاری چې ځواني لاړه بوډا شو ما اخکاری چزوانی خاجه بخپل یا زما یو شیر ده ما بخپل جوړ کړ په ډیر کوشش نه جوړ کړل زچینوم تر غله ویلالیا زچینوم تر غله ویلالیا زچیرالم نو تتله ویلالیا زر زوان در له پمندو منډو رالم ته زمالا تختی دل ویلالیا برګو کې منګکان ګرځي را ګرځي په برګو کې منګکان ګرځي را ګرځي په کوسو کې الکان ګرځي را ګرځي او یې رضوان دا حل بچاتا نه په زړه کې دي جانان ګرځي را ګرځي خو د پرمان کس کړي او شیر دی چې ظالم اور خو دی را باندې نه خو بن نه خو کو ظالم اور خو دی را باندې نه خو بن نه خو کو او نور نه راځي نو یې فیرونه د خو دالا چې مرشه مون ته مې کمې ماسوسوي چ مرشه منو ته به مې کمه محسوسوي رښتیا وایې چې ما به کله کله یادوي او واسطه به دي څوک په انتظار وي د پایلو او واسطه به دي څوک په انتظار وي د پایلو بنګړې به دي پلې چې کې چاته شمنه او په مینه دي شک نه کوم چې سو پوری ژوند یم په مینه دي شک نه کوم چې سو پوری ژوند یم زما د مرګ لپس نه مې په زړه کې ګرځي او چې کرستا سیرت د دې پانی دنیا نه لاړ شي نو ته به پکې څنګه د ژوند شپې سبا کوي له مستا سرور رضوان سراج په پروګرام ختمول واره دي او دا د اسانه مشتر آباد او د ستا سوډیر خوک شاعر یم کالیو کم کاری کاری نن ګورې کالیو کم ګورې شو نه خوري ډیر کاری نن ګورې شو کالیو کم ګورې نه خوري جانان راضی راضی زب سر پور ہے ماں ان کی چتوان راضی راضی زب سر پور ہے دب سر افغان شیرو نو مانگی زب شابان سے تخواس کو ماں کیا آغا شیر ستاسو کور کی امن دے مزی کوئی ستاسو کور کی امن دے مزی کوئی دل تا مو دوست پا نباران کو تاسو پا مرودو کی پیسی گٹائی مو پا زمرودو کی تاوان